چونکه دا پروگرام زموږ هغه د علماء کرام په حق لدی او د دې امت چې کوم مشهور شخصیت دا وای د ژوند په حق لدی چې دا وای د ژوند به موږ څنګه عبرت اخلو کوم درسونه مشته دا غوی په زندگی کې پراته دي نو زه غواړم چې په دې مختصر وخت کې د اندلس په باره کې خبره وکم ځکه اندلس دا د اسلامي تاریخ یو مهمه ټوکړه تیر سوی ده او په هغه ځای کې ډیر علما کرام تیر سوی دي ډیر مشهور شخصیات تیر سوی دي چې دا غوی تاثیر تر نن ورځې پورې هغه باقی دي نو د دې مختصر تاریخ زستاسو په وړاندې هغه پیښول غواړم اندلس دا شبه الجزیره الایبیریه چې ورته ویل کیږي دې ته وایي او نن سبا دې ته اسپانیا ویل کیږي یا پرتغال ویل کیږي دغه علاقه دې ته پخوا مسلمانانو اندلس وایي اندلس کې د اسلام ډیر برم او تاریخ تیر سوی دي زموږ ډیر خوږې او ترخې هلته واقعات تیر سوی دي زموږ ډیر تعلقات او زموږ ډیر باقی مانده آثار اوس هم هلته پاتې دي نو هر مسلمان ته پکار ده چې د اندلس په باره کې کم از کم یو مختصر معلومات ځان ته حاصل کړي د دې دپاره چې د خپل امت تاریخ هغه ده ته معلوم وي اندلس کله فتح سو اندلس دا د امویانو په زمانه کې د دې فتح سوی د اموي تاریخ په اولنۍ پیړۍ کې بیا خصوصا په 92 هجري کې کله چې هلته تاریخ ابن زیاد او موسی بن نصیر اندلس ته ور واوښتله دا د امویانو زمانه وه د ولید ابن عبدالملک دور و نو په هغه وخت کې د دې مځکې فتوحات وسوه ابتدایي فتوحات او الله رب العالمین دا مځکه ټوله مسلمانانو ته خلاص کړه او مسلمانان په دې مځکه کې ننوتل د اروپا هغه نیمایي ته ورسېده چې نن فرانس او باریس دې ځای ته ورسېده دلته یوه مهمه واقعه پیښه سوه چې هغې ته معرکت بلات الشهدا ویل کیږي هلته مسلمانانو شکست وخوړی د ځینو وجوهاتو د وجې نو د هلته د مسلمانانو هغه کوم تقدم او پرمختګ چې و هلته پر ځای ودرېدی د هغه نه مخکې بیا نه ولاړله دلته بیا د دې تاریخ چې دی د مسلمانانو هغه اول اموي دور دی کله چې دا د امویانو په دور کې فتح سو د امویانو سره پاتې سو نو دا د امویانو یو ولایت و د دمشق تابع ولایت و خو کله چې بیا د امویانو دولت هغه په شرق کې د زوال سره مخ سو عباسي لشکري رالی او په شام کې امویان هغه ختم کړه د عراق نه ختم کا او د اموي کورنۍ اکثر غړي ووجل قتل کړه نو دلته د امویانو نه یو مهم شخصیت چې هغه عبدالرحمن بن معاویه نمیږي هغه ولاړی اندلس ته ننوتی او په داخل سره مشهوره سو داخل د دې وجه ورته ویل کیږي چې د اموي کورنۍ نه اول کس هغه اندلس ته دی داخل سو او هلته بیا د خپل امارت هغه قائم کړي عباسیان بیا تر هغه ځای پورې نفس ولاړله بلکې هغه علاقه د ده سره د ده په سلطه او د ده په ولکه کې پاتې سوه دا امارت بیا قائم و تر دې پورې چې دا اخر بیا په خلافت سره بدل سو په کال 318 کې د اندلس امارت چې دا په خلافت سره بدل سو د امویانو خلافت هغه په اندلس کې او دا د اندلس د اسلامي تاریخ هغه ذهبي دور دی هغه د پرمختګ د خوشحالۍ د امن د اسودګۍ او د ترقۍ دور و په دې کې مسلمانانو ډېره ترقي وکړه او اندلس دا یو ډېر په یو شایسته ځای سره په پرمختللې علاقې سره بدل سو وروسته بیا د امویانو په تاریخ کې په اندلس کې د حکم په نامه سره یو خلیفه هغه وفات کیږي خو د هغه نائب د بادشاهۍ دپاره یو ماشوم زوی د هغه هشام پاتې کیږي دلته د اسلامي تاریخ بیا خاص کر د امویانو تاریخ د یو مشکل سره مخ سو ځکه یو قوي شخصیت نسو پاته چې د دې دا دولت هغه را کنټرول کړي د دې د دولت هغه قوت هغه برقراره وساتي هشام یو وړوکی ماشوم و دی خلیفه وټاکل سو د هشام وزیر هغه منصور ابن ابي عامر و نو هغه د هشام ټول ولکه او اختیارات پر خپل غاړه واخسته او د حجابه په نوم یو وظیفه ایجاد کړه چې د هغې وظیفه خلاصه دا ده چې خلیفه چې هر څوک د خلیفه سره ملاقات کوي هغه به لومړی زما سره ملاقات کوي